چاوی زخم نا پخپو زخم ده او زور پیراغ نا ده امامت وقت که داغی نوی نووتا نو پا وی نو خود دستم ماتی گی و جامان بی پلی تیگی آغا من دوباره پکار ده او که آغی نا پتی را تووی نو پتی که دن نکه وی نلالش خیره لکه یو سری زخمی او پتی را تو کنی ده زخمی ادریگی نا خیر ده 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 منسکی گی آغا پتی که ده وی نو ده اون مرسر کی گی اما حضور دیا جس خدا با مسواک کهی که نا آو خزی با مسواک که دا خود دا غاخونه ولی زر خرابی گی مسواک نکه اینو زر خراب شی لکه دا نسواری خلق نا خزی با مسواک وی دن داسدی اومگی برشتی اومگی دا خود بی پا میاس که چی امام چپ شی تاسو با پخلی سنو آئے بزرکی که دعا کولی شنکاوی دا وقتی سذکر یا وظیفه یا درود شریف پخلی ندیر آگلی چاوی نماز پخین دا سلور و سنت و نفس یعنی او وقتی جمعیت نفل کولی شکنه او کولی شکنه چانا چه طول عمر مزنی خدا شوی اوست پات شو خیر دی زمان مذب که لگ دغا دی چه ترتیب بخیال ساتی او که منزی او کنو منز سید وی زمان جماعت که امام سے ایرو دو صورتو نوی نو خلق جمعیل دیار نرازی نا آغت آغت دا قوم لحاظ کئی پا ولارا که دا قوم لحاظ بکے اوک دو صورتو نمو آیا اور رکو سجدہ خو خپل اندازہ دا او طریقہ دا دا چی دا دوارو جہان و سردار کم صورتو نا پا مانزکی ویلی دی تقریبا ناغشان وینا پا کاری لگ کم لگ زیاد چاوی چی چاگیرنی رشتی ایسے گوی نا قبلی گی نا قبلی گی چی دا گیره که خریلی خو منزگزاری دا مروت نا خلاف کار نکی جوارگر نی او آقا پا قوم که عزتمند گرنی لکی گی نا دا آقا گوی قبلی گی چاوی کسو گان و موسیقی ترواو وی نو کافر کی گی نا کافر کی گی نا خو گناهگار حلولیه ستا وی فرقه داده دی قائله دی چه خدای پاک پا انسان که رازی داده آقا خانیان و عقیده دا ناغی پرنس کریم آقا خان که وی خدای ایسا رازی نو دا عقیده ختم نو دی آقا خانیان و تا دا نور شیعگانم دام دا شیعگانو یا شاخته دا نور مرتا دیر خراب بود او منصور سیب چه آن الحق ویلیو دی زان ننوی یعنی زان نیاده ده حکایت که دا بلنا فاقا وزیر دا دا مخالف نمولیانو تا دا صفت فولی گلا چه سڑی ان الحق وی زان توی زخ دیو نو دا آقا حکم سلی وی دا آقا کافر کی گی یعنی دا دی تعبیر کی دیشو ان الحق دا بلچا بیان کهو دا یو وزیرو دا مسنوی کی قصه دا پورا آتی مخالف نو دا آغا پا شرارت بے پا دا آغا شوید انسان که دا پرزگاره و دا گنانه دا بچکی دو کم ذریعه دا دریو خبرو تا خیال لاره یو دا نیکان و صحبت دویم دا خدای یاد او دریم دا خدای پا نعمتونو کی فکر کول موگا پا نکاح که مقرر کی نو دا خکار نا دا اگا بند دا متعا دیتا و دا شیگان کئی نا نکاح که بدا نی نکاح دا می شوان ٹک تا کس پریدی رستو پریدا خو نکاح که دا شرط نشتا یو گینٹی او دو گینٹی نکاح تڑل خو زنا دا چو یو خوز او تو یو زیش یقی که وی گوائی تا مجد نشتا خو موتا با یو گینٹا سملو یو بل سارا دیر اخدا
سمرا پیسی بالی دمرا بس خلاص نو دیتا متعاوی لکه پردی جماعت که چی سڑی و دست ماتیو کی امن دکی نما یو شیط اوی چی دا خد سر دا کارو کو دیتی لار نا پاکستان سڑی استاسو ایران کی قزم سر دیو گنٹی موتو او امیدی و شده بال بچ پا دا چای چا پسی بگرزی او یو گنٹی دا سر اوکد با گنٹی بل سر اوکد ری بل سر اوکد او ملا بادر تی پیدا شد میں بولستن وقتی چی دا دا چازوی دی دا خوال زنا زنا و متعای و شیده دا گنٹی دا دو گنٹو نکاح خو زنای نا زنا کی وقت نی نکاح کی نو دا چا چالی کلی دا دروغ دی دا سیده چی حضور مبارک معراج تا تلو نو دا سلمان فارسی دا آواز دا خپه وارد وی تسام نا سلمان فارسی نو حضرت بلال وی جنت کرا تا خدای پاکستا دا قدمونو کشار وارو دا تسا عمل که وی قربان چیز کل دور او دسو کم نو علی درکات منز پکی کو وی دا دا غیب بدل دا سڑی چی او دسو کی کم از کم یو درکات رو سرکه حضور پاک تا خواه هوا ده داسه خواه کرده نده خواه چه کم کور که سرکه اینو داده نوی چه من کرده این گولی نشتا روڑه ده ور سرو کوری یو زلی پخ پلا قجور خوڑه لده روڑه ور سرو خوڑه لده او اندوانه خوڑه لده قجوره پی که خوده وی داده یو بل علاج کرده نو ده ویلی چه کم کور که سرکه ای داده نوی چی من کرن گولی نشتا خوریده سرکه بانده خدوڑه خوری لکی کر او خونده داده این گولو نزیاد زمان کلی که یو شادی شده خزه ده او ده بچو و عالم ده او یو بودا سڑی سر تختی دلی ده نسو حکمه ده دل تا شریعت شتا سچ زمانه دا حکم تا پوسته زخو قاضی نیم جج نیم زخو مسئله بیانو لشم زمان پلاس که فریخته که دا شریعت قانون وی و قاضیان می نظر داس خز سخت سزا ده زکر چه شادی شده خزا عباد سپو دا مرگ پشان و جلکی یواز خزا نسرین که شادی شده شیوی یو دل نظر دوارو سخت حکم ده خدا حکم خو پا جماعت پا ممبر بانی من بیانو جاری کئی بے پیسو یو خزا چی بے حال ای کنا بے خود پرتای یا یو سڑی بے خود پروتی پا مراس کی فالج والی دماغ اشلی دلی رک نو پا آغا بانی اس حکم نشتا نا پی روجا فرز دا نا پی منز فرز دا اما افتی چاوی زمانگو امام قضا عمری کنگ نپرسته رمضان که دار شیخانو چه بی ثبوت خبری دی نه رسول الله مبارک ویلی دی نه صحابو کرامو کری دی پرسته رو جا بانده قضا عمری کن دا شیخانو دا زان پیدا کردی خبری دی ها؟ نو دا بدعت تی قضا خوچی سڑی بانده قضایی نو چی کل در تا مقاملوش قضا بکه اگه دا پار دا رمضان روسته جمعه مقرکول دا نشتا آنه دا هر کتاب خبر اس دلیل دی دلیل آقا خبره چی زمون خکل پیغمبر ویلی او صحابه و کرام و پجند کرا استیمار دوی خان نو دا دا زان دا شیخان و خبره بل دا دی بیلمازو دا پار دی لارا جوڑا کرا بے با مند نکی بے بای پرسته روجه کی جمعه کی با پینزه وارا منزو کو نو در طول کال منزو نبدغش نو دا خود بیل مانزو دا پارا لا لکه زمان وطن که دا خانان اسقاط زاغ مولیانو تا پقارم چه دیره پی گرزه دی دا روجه شو دی دا منز شو لکه دی خان زناور تا ہوا پا جن زکاة ور کوا پا جن منز کوا
پدی پیٹے صاحبونی جنت فردوس تا مرسا دا فدیخ علماء دا ضرورت وقت کلی کلی دا دا تگی و دا حیلی دا پاره نده لی کلی نو فقه و کرامو چی سکری آغی دا امت دا خیر دا پاره دا سنا چی دا آغی نیو رواج جوڑ کی بسته که منزو نینی کلی دا پیٹے پاره کشو او که روجی نینی ولی دا پیٹے پاره کشو پلار بے پدی پیٹو خلاسی و دا درو خبری مکمه نو قضا عمری خو طول کان منزو نمکه وزا پروسته روجا بدو نو دا دا بلمازان و دا پاره و دروازه دا نو دا مکوه حلق پا عمره و پا حد که سڑی کولی شی خوچی طول عمالی پورا کردی یعنی سر خیلی شی زان لم او بل لم خوچی طول دی پورا کردی یو مولاد استا شاگردم ده نو چه ازانو که اینو بیا پکی ورپسی ویو صلاة و السلام علیکه دا بی وقوفا ده قمقل ده بیداتی ده درود شریف کینا پا ما جماعت که کینا پا مزاوایا او چه کم پا مازه که من درود شریف ویو ده دین علا نشتا ها دا طریقه دا بیدات ده نه صحابه کرده ده نه دا صحابه و نرست ورپسی علماء کرده ده نه دا ده قمقل و پیران روانه کرده ده ها دا بدعت ده بعض خلق وی غوا غویل بوزی دا سندال میخه چی بوزی باقی مزدوری سنگه ده حضور پاک منع کنه ده خوی او صحابی ورطوی وی قربان زمان اوخل خلقو خانه را ولی نو غوارو خوده نا خو پخپل ده بخشش پا طریقه را کهی وی خیر ده نو که مخ که نیمو قرار کردی چی دم را پیسی برا که نو خکار نوی او کنا واری کاسی چی غویل پی تیل والا یا داستا حدیه شو نو خیر دی احادیثو که ددی اجازت را آنه غویل غوا بوزی کنا اوخل و خان بوزی پنو سر من سنگه دی پنو سر جنازی من سکی چی پنو پاکه خو جماعت که دا پنو استعمال نده پکار زکا دی پنو سر خلق استنجا خانو لمزی نو که پنو دا سی که چی پاکی پا خوری اومگی نو منز پاکی کیگی یا او باسی و دا پاس پی والا آره نو خیر دی خو چی پاکی او که پلی تای یا میتیاز پاکی نه نو تی نو منز ور سر مکن زمانگ اثر غسل خانو کی دا میتیاز استاس کی نو احتیاط داده چی او باسی چالی کلی وی دار اشتیادا چه در روجه میاش که سوک وفات چه گناهونه ماف کیگی یا در جمعه پشپا او در دوار جهان و سردار ویلی دی خو یاو در یو عمل مافی دا یاو ور سر نور رو کاوتو ندی نو حضور پاک چه دا یاد کردی دی وینه سیده خکول دا مبارک دا و زمون پی ایمان دی او کل کدی نماف کیگی نو بلا وجه بای دا دی دا سی مثال دی دا داکتران و حکیمان پدی پیگی یو دا مفردات و خاصیتون یو دا مرکبات عربی که ورطا خواص المفردات و خواص المرکبات وی یو داکتر وی چه مرچکی پسلورم درجه که گرم ده بل سڑی راشی وی ما خو مرچکی خوڑلی و گرمی پیدا نکڑ ولی ما ورسار دانیا گرد کرده و نو چشن دانیا گرده شی دانیا پسلورم درجه که یخده نو داغی گرمی ختم کنه نو آقا دا مفردات و خواست بیانولم سیدی او فیصله پا مرکباتو کیگی نو دا قیامت پرد با فیصله پا مرکباتو کیگی تک تا دا موز دا بدل لی خوال تا دا اقلاع کرده دا روجی دا بدل لی خوال تا دا کار کرده دا روجی دا میاشت دا وفات که دو دا بدل لی چستا گناه با ماف کیگی و دا ور سر دا کار کرده پرده حق دا خوڑه لی نو قیامت پرد با فیصله پا طول و عمال و پا مرکباتو کیگی او حضور پاک چه خواست یاد کردی ده ده مفردات و بیان کردی
لکه مفردات او په مرکبات او پیګینو دغه مثال د حکیم واړه وینا سیدی مرچکی ګرم دی ټیکتا او که پچی اثرونو کنه دوار سره دانیا ګډه کړو نو د مرکب جدا اثرې د مفرد جدا اثرې قیامت پر فیصلې و په مرکبات کېږي او د دواړو جهانو سردار چې خواص یاد کړی دی د مفردات ویل نو هر خبره په خپل ځای ښکلې ده او سید که خوله کې د سړي وینه راغله ده او دس ماتې په وخت کې نو که وینه لږی هسې رنګ یې بدل کړي نو پروا دې نه لري او که وینه زیاته وي د لاړو نه نو بیا یې د انتظار وکړي چې وینه ختم شي بیا دې چاره دغه وکړي په مانځه کې به خوله خوځې که نه په زړه کې نه د زړه تصور خو خیرات نه دی په خولې به وی شونډې به خوځې بلکې ښه دا ده چې سړی ځان ته اوری او که ځان ته نه اوری چې یاره ګاونډي ته به مې تکلیف وي نو چې حرفونه خو په ژبه او په خولې صحیح ادا کړي ځکه لوستل فرض دي د زړه هغې ته تصور وایي ښه او فکر وایي نو تصور او فکر باندې خیرت نه ادا کېږي خیرت به په خولې وی شونډې به خوځې او زړه کې به م ورته سوچ کوې چې ما ده ووی الحمدلله رب العالمین دا به وایې په خولې په پټه تس چې شونډې سړي ولاړې او تصور کوي نو په دې مونځ نه کېږي خیرات فرض دی زکات لږ لږ هم ورکولی شي سړي له یو ضرورتمند راشي یو شل روپۍ ورکه ځان سره ولیکه بل د 500 روپو ضرورت دی هغه ځان سره ولیکه د کال په آخر کې حساب وکړه چې دومره زکات مې ورکړی دی دومره را باندې اوس پاتې دی ورکه نو لږ لږ هم ورکولی شي او لږ لږو کې دوه فایدې دي یو خو سړي ته په یو ځل ورکول کله ګران پروزي دویم دا چې محتاجان په هره زمانه کې راځي یو ضرورتمند دی ستا خاندان کې ستا په همسایو کې نو د هغه ضرورت پوره کړه او په زکات کې پوره کړه نو ضرورت به هم پوره کېږي او ستا غاړه به هم خلاصېږي د قرآن شریف قبر سره وینا څنګه ده صحابو کرام عام نه ده کړی یو صحابي نه راغلی دی ابن عمر صاحب نه عام ضعیف حدیث دی چې زه وفات شم نو ما ته سر ته سورت بقره اول آیتونه ووایې او آخري خپو طرف ته م ووایې نو بعضې خلک په دې عمل کوي خو عام د هغې عمل نه دی راغلی تلاوت جماعت کې وکړه ثواب یې هغې ته ووه که لاړې فاتحه دې وویله خیر خو مستقل ورته ناسته او ختمونه کول دا صحابه و کرامو نه دی کړی لوی شي چې بې شکه او بې شبې دی هغه صدقه د مړي پسې لاس ورپسې اوچت کړه که کور خورې هم وایه خدایه د دې ثواب مې پلار او مور ته ورسه نو د صدقې نه بهتر شي نشته او بې شکه دعا او صدقه په اتفاق د امت سره رسي مړي ته او نورو مسلو کې خلاف ده بچا طلاق مسله تپوس کړی دی دا دې بیا دفتر ته راشي او که سړي دا یې قرار کړي یو ځل چې ما ښځې له درې طلاقه ورکړي دي نو درې طلاقه واقع شو که یو کمره جدا جوړې د جومات په یو طرف کې او لیټرین هم پکې جوړي یو طرف ته خو چې پلیتي جومات ته نه راځي نو خیر دی چې هغې کور کې یو پیشو وه هغې به ماشومان خوړل یو ښځې په غلطۍ کې د هغه پیشو په ځای بلې پیشو له د دارو ورکړه چې مړه شي نو دویمه پیشو مړه شوه
نو خدای نه دی معافی غواړی څه کفاره یې نشته خو خو موزي حیوان وجل دوا دی سپي وي خلک چیچي پیشو وي غوښه تختی یا مږي وي یا ماشي وي یا میږي وي یا مچان وي یا مچۍ وي ډمبران وي نو موزي شړی څیز وجلی شي په دارو په درملو په هر شي احادیث ټول څومره ځي احادیث په قسمه یو د حضور مبارک خپله خبره او وینا هغه دي لږه او یو د سندونو په اعتبار تقسیم دی نو سندونو په اعتبار اولکه او درې پنځوس زره دي او اساس بغیر د سندونو نه تقریبا څلور زره دي او قضا عمری په شریعت کې نشته ښه هغه ورته موسو څوک په دویشتمه درویشتمه د رمضان صورت عنکبوت اور هم وایي دا نه حضور پاک ویلی دی نه صحابه و کرامو کړی دی د امامانو یو بل څیز دپاره شروع کړی دی هغه دا ده چې یوویشتمه درویشتمه پنځویشتمه یو کم دیرشمه دا ناټکۍ کې د لیلة القدر د راتلو ډېر احتمال دی نو درویشتمه شپه داسې ده چې بعد صحابه به ورته د میرا د لیلة القدر شپه وي نو امامان داسې کوي چې هغه بله شپه خو بیا د اختر شپه راځي ورپسې هفته کې نو د خلکو به چنده وکړه نو امام له به یې جامې راوړی نو هغوی پخوا مشینونه نو جومات کې به ناست و او هغه جامې به یې وله ګنډلې او امام صاحب به ورته صورتونه وي نو د دغې نه صورتونه جوړ شوي دي نور په شره کې ثبوت نشته احمدی لوگ دا قادیانان جان تا احمدیان وای نم غلام احمد دی نو ځان ته احمدی وی کنه احمدی خو احمد خو ښکلی نوم دی مبارک زمون د ښکلی پیغمبر نوم دی نو احمدی خو په ظاهر مسلمان ته وای خو غلام قادیانان ځان ته هر فرقه چې گمراه شي نو ځان ته به ښکلی نوم لري غوړ زیړ دې غوړ زیړ کې چلی غلط نوم غوسو ځان ته نه لري نو نوم یې غوړ زیړی او منځ کې پټکی نو احمدیان زمون په علاقو کې قادیانانو ته وایي نور احمد خو زمونږ د ښکلي پیغمبر نوم دی چا وې ما قسم خوړلی چې زه به ترور کره ډوډۍ نه خورم سخت کال افطاري به نه کوم سخت کال لاړم دا قسم دی غلط قسم مات کا رشتہ دارانو نہ سر بدا قسم نہ خورے قسم مات کا دا ہے کہ فارا دا کا درے روجیو نسا یا لس مسکنان تا ڈوڑے یا لس مسکنان تا جامے یا یوم رئی ازادول دا قرآن شریف کی وہ مپارا کے حکم دے لس مسکنان ڈوڑے شل کیلو غنم دیا دا غی برابر قیمت اچھا تور کو قسم مات کا قسم خکار نہ دے چاوی بعضی خلق وی منگ دا امام ابو حنیفه پلار نیو روان فارسی زبان منگ دا رسول اللہ پلار روانی کل خبر آده خدا بی ادب آده او زناور ده زناور پا دی ده چی امام ابو حنیفه دا خدا امت یو عالم ده نو عالم سوک دا پیغمبر سر برابر ای دا خدا زناور تو بکو جاہلی تو مو باسا تا عالم دا پیغمبر سر دا عالم خود پیغمبر دین تا تا بیانای دا پیغمبر خبر در تا بیانای نو تو دا پیغمبر سر تا پخپل برای راس ملاوی دیش تو خسوال لسوا کالا رستو دا پیغمبر پا خبرو پیگی دا پیغمبر خبر بده و عالم نمالمه نو دا علماء دی دا امام ابو حنیفا شافی مالک دا پیغمبر سر برابر گنل دا خود دی سڑی بی وقف تیارا او دی توبو باسی عالم بتا پیغمبر سر برابر ہے دا خود دین قادمان دی نو دا چی سوک وی نو دا پخپل دی سخ مجرم دی امام ابو حنیفہ اور رسول اللہ پا مقابلہ کی راوستل دا خود تا زناور تو بکن دا خود دین قادم ہو یو سڑی خز دری طلاق کردی دا خو بیم کور کساتی خلق وی
د د مونږ نکي لاس کورونو ته نقصان نسی نه مونږ خو جدا خبره ده مونږ کی خدا عمل خطا ده که ساتي خو په زنا کې به مبتلا وي ورته په نصیحت وینا پکار ده او ستا په مونږ یې اثر نشته هغه پیشه او خدای پیشه هغه په ګناه کې مبتلا ده چاوی بعد خلق در رشتہ داران سره کې تر کې تعلق کوي نو دا څنګه دا سخت ګناه ده د دواړو جانو سردار فرمایو د بخاری شریف حدیث دی چې خدای رشتہ پیدا کړه رحم ا د خدای دربار کې ودرېده خدای پاک ورته وی څه غواړې وی خدا د خپل صله رحمی د پرې کېدو نه امان غواړم خدای پاک ورته وی خچ ستا سوک لحاظ کئی درشتی زبی لحاظ کوم او چ ستا سوک نکی زبی پری کوم دا دانا نو سل رحمی بنیادی شی دے او دا اسلام بنیادی تعلیم دے نو چ سوک سل رحمی نکی دا خو مجرم دے ٹک تکا سل رحمی که دی مجرمی گناہگاری نو تا پخواگا طریقہ ور تاویلش او کبی نمانی نو ترک تعلق ور سراؤکا فارسی کی وئی چون نبوت خیش را دیانت و تقوی قطران بہتر از مودت قربا چه رشتہ دار که دی جرائم بی آو دا خدای لحاظ نکی نو بیسی لرحمی ور سر پریدا خو پارچا بدگمانی مکا پا خواگا طریقه منا کا طریقہ غشتل سنگی که طریقه مقصد دائیں چه اصلاح کی د خپل عمل سو ذکر دیوالی ٹھیک تا او که یو رسم اگر زی لکه دا سندھ و دا پنجاب پیران نموز کی نا ادس کی او دا سی ذکرون خی چه آن رسول اللہ مبارک تا نقلی نا صحابہ و کرام و نقل کی نا دا رواجی خبری دی خواه دا موجود پیران موریدان اکثر رواجی خبرو که مبتلا دی دا اصلاح دا پار گرد دا زر اشتیاوی د تبلیغ لار خکل لار ده خدای پاک د سړي اصلاح مکی چې ته د بل د اصلاح خبرې کې خدای پاک بسته اصلاح کې ایمان پکې مضبوط شي عمل پکې درست شي د آخرت فکر پکې پیدا شي او دا بنیادی خبرې دي او خبرې ما هغه دي چې ټول مسلمانان یې منی او رښتونی دي او پیر به ورته یو پیر به ورته یو څه وایي بل پیر به بل څه وایي بل پیر نو پیر پیژندل ګران دي بنگالا بلا باندے با مبتلا شا او اکثر پخپل دا دنیا عاشقانی اغیر آمدن یا ذریعہ گردول چاوی زمان علاقہ کے چاہ جان ناشی نو دا مدینی اصلی کجوری زان سر ساتی نی او دا دیز خلق لور که نو که دا ور تاوی چی دا دا آقا زیدی خود در وجن ده او کاسی کجوری چال سک ور که دا بنو کجوری دیر اسم الخان ور دی که مل مت خلق ور آس کاک پیش که او که دا ور تا خی چی دا دا حج دی نو دا دروغ دی دروغ دی نوی چی نی ور سر ندی چال ور کل ضروری خود ندی او زمزم که نور او بوکی گڑی که نو خیر ده زکر سوچه زمزم سوک رسولیش آنه روڑیش نو زمزم که که نور گڑی که تبرک پکی را ہے او کجرو که ہو گڑی دن نکی گی نو رشتیا دی وجه سڑے سما صادق نمخ کی آرستو غسل کی او دا جمعی نیت پا کیو کی نو جمعی سنت مداشو چاوی مخ کی ہم ترجمہ کولا چی عذاب آیتو نبا موری دل یریدو با اس نہیں ریو دا سی معلومی چی دنیا امین دے زلک قالے وار دا مرک تصور دے زلن اوخ کے دے سڑی چی مرک رایا دلی چیزا با یورا زمرم زمان پلار نکسش
دا مقبرې سره جوړ زیارت قبرونو لځه نو هغه شی په خپله رایل موږ په خپلې وایو چې مروبه او دا یقین هم دی خو دا یقین هغه یقین ته وایي چې په ژوند کې اثر یې چې تش په خولې وي دا ولې ګناه سره کله سړی کافر شي یو ګناه کوي زنا کوي سنما لځي بد عملي کوي بیا زړه کې راشي چې یاره ته خو مسلمان بیا وایي یاره دا پکې چا راوستي دا د مولیانو خبرې دي بس دی دغه وخت کې کافر شي از شیطان دا ظالم دی هغه عقیده ولا ختم کړي که سړی ګناه کوي خو ګناه ګڼي نو دی مسلمان دی او که ګناه ګناه نه ګڼي دا وایي هسې خبرې دي نو دی دغه وخت کې د ایمان نه اوسي شیطان ډېر ظالم دی بچ کېدل ته ډېر ګران قضا منځونه سړی کوي جهري منځ نو په جهر خیرت ویلی شي خیر دی لکه د سهار او د ماښام قضا چې کوي په زوره وایه خو دومره وایه چې ستې اورې بل چاته تکلیف مه رسوه لکه د امام په شان به یې نو وایه که تبلیغ کې سړی لاړ شي څلوېښت ورځو له خو چې یو ځای کې د پنځلس ورځو اقامت نه نو بیا به د قصر منځ کوي که د سفر په اندازه تلي یعنی سفر عمره ځي او که نه یو ځای کې پنځلس ورځې تېروي په یو ښار کې لکه پېښور کې به پنځلس ورځې تېرو نو بیا به پوره مونځ کوي خو دا پوره ولا دا ځان له مونځ کې خبرې یو ښځه وه شیعه سړي سره یې نکاح تړی له بال بچم دی چې نو اولاد ګورې د پلار تابع وي کوشش دې دا وکړي چې ښځې سره یې خو اوس نکاح تړلې ده چې مسلمانه کړي خو شیعګان ټول کافر نه وي څه پکې داسې دي چې کفر درجې ته رسېدلې او څه ګناهګار یې چې پنځه خبرې چا کی په تاسو هم پې پېږې چې څوک قرآن شریف صحیح کتاب نه مني چې څوک دا فرضي دولس امامان د پیغمبرانو سره برابر یا د هغوی نه غوره ګڼي چې څوک حضرت ابوبکر عمر عثمان ته العیاذ بالله کافر وایي چې څوک حضرت عائشې ته د زنا کنځل کوي چې څوک دا عقیده لري چې خدای ته د آینده حالاتو علم نشته بدا نو که دا پنځه خبرې پکې نو بیا خو حرام دی که دا نه وي نو په تش ماتم کولو په ها هو کولو دې باندې څوک کافر کېږي نه که چا د مازدیګر مونځ کړي ځان له یې د سبا کړي بے اولی دا چی جمع والارا زمون مذہب کے سبا نا پس نفل بندی نو نفل نشے کولی نو تو بس مزمکا آو دا ماخ دا غن مازیگر نا پس ماخاب نا پس خو نفل لوا دی خو که دری رکاتا نفل کی امام سارانو دری رکاتا نفل نی که پا دو سلام گرزے یا سلورم تا پاسی نو دا امام نا مخالفت رازی نو زمون مذہب دا دی چې د دریو منځونو کې به دوباره نفل منځ په جمع نه کړي صرف ماسپخین کې کولی شي او ماسپوتن کې څه مذهبونو کې روان څلور واړو مذهبونو کې د اختلافي مسله چا وي یو سړي په لاره کې څه شي ومونته نو چې د راواغشته نو ګوره هغه سیزه لارې ته حالاتو ته د هغې به هغې پورې نشر اشاعت کې چې ستا دا یقیني چې دې وخته پورې مالک غواړي ګرځي ورپسې او که دا د یقین نه شي یا داسې ځای وي
چې دا یقیني چې مالک به نه راځي لکه صدر کې لس روپۍ مونته نو څوک هغې پسې درې ورځې پورې نه ګرځي نو بس بې که غریب یې په خپله یې خوړی شي او که مالدار یې چا فقیر لی ورکړه خدایان درې که هغه اصل سړی راغی بیا به یې ورکې غله که یو سړی قضا مونځ کي ځان پسې نفل واله ودرئ کیږي ورپسې هر قسمه فرض چې څوک کوي او نفل ورپسې نیت وتړئ د نفلو واله مونځ صحیح دی د هغه سړي به د جمع ثواب وشي که ظالم سړي نه جمع شوي او فرض کوي ځان له نو که چا مونځ کړي ورته وایي راشه وروره ما پسې د نفلو نیت وتړه نو تا له به خدای د جمع ثواب درکړي او د هغه سړي هم نفل وشو حضور مبارک په جومات کې ناست ماسپخین مونځ یې کړ یو سړی راغی وی ولې رستو شو د جمع نه سو حضر یې بیان کړ نیت یې وتړه ځان له حضور پاک وی څوک شته چې ثواب پې وګټي حضرت ابوبکر صدیق پاس او د نفلو نیت یې ورپسې وتړه نو د هغه ځان له مونځ ګزار فرض شو او د دې بل ورپسې نفل شو نو هغه له خدای د جمع ثواب ورکړ نو قضا پسې ادا پسې دې پسې نفل کیږي خو چې د نفلو وخت دی د اختر د مونځ قضا نشته که اختر مونځ ټول په جمع قضا شوي لکه یو خلک یې د کلي او اخترو کې به یې پته ولګېده چې اختر غلط دی مثلا نو سال له د ټول په جمع وکړي یا د وخت نه یې مخکې کړو یا د زوال نه پس خبر راغی د اختر اوس خو اختر مونځ کولی نشي نو سال له په جمع کولی شي او که یو سړي نه ځان له قضا شوي د اختر مونځ نو د اختر مونځ بغیر د جمع نه نی لکه د جمعې مونځ بغیر د جمع نه نشته خو جمعې مونځ خو چې درنه قضا شي ماسپخین به وکړي د اختر مونځ چې قضا شو بس لاړه خبره کاسې نفل کې کوه یو دوه رکاته یا څلور رکاته وکړه خو د قضا د مونځ د اختر د مونځ قضا نی بیا د اختر مونځ چې په جمع قضا شي نو رکوټي اختر کې صرف یو ورځ کېږي سباله بل ورځ نه کېږي او لوی اختر کې درې ورځې کولی شي په یو جومات کې په یو وخت کې دوه جمعې نه کېږي نه دی په کار دا خو د قوم تفریق دی نه یو جمع وای چاوی داسې قسم یې خوړي چې په ما به خپله ښځه مور یا خور که ما دا فلانکي سره خبرې وکړې یا مې ډوډۍ در سره وخوړه په دې کې څه نه راځي خو قسم پرې راغی ښځه یې کفاره کېږي نه ځکه حلال په ځان حرامول یا حرام په ځان حلالول دې ته قسم وایي نو قسم دې مات کې ښځه پرې نه جدا کېږي خو اونه زهار دی زهار کې تشبیه ضروري وي نو دی به د کفاره ورکړي د قسم کفاره په اومه پاره کې ذکر ده یا مرئی ازادول دي اخوشتنه یا لسو مسکینانو ته ډوډۍ ده یا لسو مسکینانو ته جامې دي یا درې روجي دي د لسو مسکینانو د ډوډۍ اندازه دوه کیلو غنم دي فی نفر نو که سړی لسو مسکینانو ته ډوډۍ نشي ورکولی نو شل کیلو غنم چې ورکړي د قسم کفاره اخلاص شي د یو دغه مسکین د طعام اندازه دوه کیلو غنم دی او که نه ډوډۍ ورکولی شي نو ورکه به یې لس مسکینان نه غواړو خو دوه وخته به ډوډۍ ورکړه ښځه پرې نه جدا کېږي کفاره دې ادا کړي ښځه ښځه قطب او پیر او غوثونه دا د پیرانو اصطلاح دا په شریعت کې نشته چاوی سړی جومات کې ناستې چې لو باسي
رحبانه جماعت کې چې لسیږي زه په دې مطلب نه پېم که په دې غرض ناسي چې د خدای ذکر کې ځان له خلقو نه ځان بچ کینو خیر دی او کنه جدا عبادت جوړی نو شریعت کې باغ عبادت کې چې هغه زمونږ رسول الله ویلي دی او صحابه و کرامو کړی دی نو چیلې په جومات کې وکړل دا صحابه و کرامو نه دي کړی دا د ځان نه خبرې مه کوئ که نه تبلیغ کې مشغوله یې یا ځان له یو عبادت کوئ چې د خلقو نه ګوښه شې نو خیر دی هغه به چیلې نه زه عبادت کوم ځان بعضې خلک وایي د سترګو چیله وباسه بعضې وایي د غوږونه وباسه بعضې وایي د پوزه وباسه دا د ځان نه شریعتونه دي نه زموږ ښکلي پیغمبر دا ویلي دي نه صحابه و کرامو دا کړي دي نه هغه خو ډېر مبارک خلک په دین هغوی پوهېدل او دین هغه دی چې زموږ ښکلي پیغمبر موږ ته بیان کړی دی او صحابه و په ژوند کې راوستی دی دویم اذان چې دا جمعه کې دی دا اصلي اذان و د حضور پاک زمانه کې دا خطبې وخت کې دا لومبی اذان دا حضرت عثمان صاحب وکړ ځکه ښار لوی شو د مدینې او بازارونه جوړ شو د جمعې پر ورځ بلوی میله و هلته نو که د خطبې بانک به خلک به راتلل به یې بهته خطبه تللی وه نو هغه وي یو بانک مخکې په کار دی نو دا لومبی بانک چې موږ وایو دا د حضرت عثمان د زمانې نه شروع شو اور ټول عالم اسلام کې په دې عمل شروع شو د حضور زمانه کې دا زه چې څه بیان کوم دې ته درس وای د حضور زمانه کې خطبه وه صرف او خطبه چونکې عربی کې وه هغوی په ټول خلک په عربی پوهېږي نو درس ته خو حاجت نو نه هغوی به خطبه لوستل او مخکې به بانګ وویلی شي بانګ به لرې وې نو چې حضرت عثمان صاحب دا بل بانګ زیاتی کړ نو دا بانګ د خطبې د خطیب مخې ته راغی او هغه بانک وی بار وایه چې څوک معذور ای نو آخرت کې به هم داسې دا د خدای رازونه دی څوک یې غریب پیدا کړی څوک یې مالدار څوک یې ړوند څوک یې روغ ته په هر حالت کې به د خدای په فیصلو راضي اوسېږي دې ته ظلم نه وایي ظلم دې ته وایي چې سړی په پردي مال او په پردیسیز کې تصرف کوي لکه پیسې ستایزی در نه قبضه کړم او په خپل مال دولت کې موږ ټول د خدای د سړي لرګي وي د څه لرګو نه میز جوړ کړي د څه نه کرسۍ جوړه کړي څه نه دروازه جوړه کړي څه په خشاک کې ولګوي نو د بل چا دا حق شته چې ورته وایي دا دې ولې وکړه هم وایي زما لرګي دي چې څه پې کوم موږ هر څه د خدای یو دا سترګې خدای را کړي دي غوږونه خدای را کړي دي لاسونه خدای را کړي دا نه بادشاه را کړي نه لیډر او نه مور پلار که خدای والي هغه حق دی خدای نه څوک دا تپوس نشي کولی چې خدایه دا ولې دا هغه مال دولت مال ملک دا هغه دی چا وی دا د قرآن شریف د یو ترجمې صفت کړی دی ما خو نه دی کړی چا دروغ ویلی دی په مخ تبلیغ او جهاد دا تبلیغ د جهاد یو پیشنهاد تبلیغ دین خورول جهاد معنا خپل طاقت او محنت صرف کول د دین دپاره نو که په تورئ که په ژبئ که په لاسی که په مالی دا ټول د جهاد په قسمونو کې داخل دی نو دا ټول ښکلې عملونه دي خو که عملي جهاد راغی مثلا بیا به هر څه پرېږدې جهاد ته به مخ کېږي او چې کومې پورې عملي جهاد نه نو دعوت او تبلیغ او د نیکۍ پرچار کوه چې مسلمان نور دی ځکه د دین خورول مقصد دی که سړی ټول کافران په خپله توره حلال کړي دومره اجر یې نه دی لکه یو کافر چې دی مسلمان کړي ځکه چې دا کافران دی حلال کړه خو دوزخ ته لاړل پیغمبران خدای د مخلوق د وجلو دپاره نه دي رالیږلی د مخلوق د اصلاح دپاره یې رالیږلی دا وجل خو آخري حربه ده لکه ګوته چې څښا شي نو پرېږه که چې دا ټول بدن خراب نه کړي
نو چې کمی پورې د اصلاح کوشش کیدی شي د دې وجه نه د دواړو جهانو سردار به فوج ته وي اول ورته دعوت ورکړي کی ایمان قبول کړی ډېره کی ایمان قبول نه کړي ورته وی د اسلام حکومت تسلیم کړي خیر دی په خپل مذهب دی خو جزیه به ورکوي دا د تسلیمولو یو علامه او ډېرو څیزونه به در باندې نی که دا هم نه قبلی نو بیا ورسره د تورې نه کار واخلي په دې ترتیب حضور پاک ویلی دی نهی عن المنکر هم ضروری دی او امر بالمعروف هم ضروری دی او که په لاس وي لاس د بادشاه کار دی په ژبه د عالم کار دی او په زړه کې د عام خلقو کار دی ځکه هر سړی خو لاس نه کار نه شي اخیستی د حکومت قیام د دې دپاره چې خلک د بدو نه په لاس منه کړي په زور چاوی که جنابت حالت که سڑی مری کلمه شهادت ویلی شکنه او وی با که دا مرگ نین ام کلمه شهادت وینا روانا جنابت وقت که صرف قرآن شریف لستل بندی نور هر قسم ذکر کولشی درود شریف ویلشی دعا کولش جنابت که صرف قرآن شریف لستل بندی چاوی که بیان وقت که بعد خلق سنت کهی که رستو مخور تا ملوشی اصل مسئله دا درونو دا دوارو جهانو سردار وی چی سڑی جو مات تراشی علی بکینی چی دوارا کاتا منزو کی نوزو پا دی غرز وقت نور کم جدا چی راشی اینو کم از کم دوارا کاتا منز کوی بلکه نورو مذہبونو کی دادا چی دا خود بی وقت که بم دوارا کاتا که چی جو مات تراشی زمون مذهب کې دا چې د خطبې وخت کې به نه کې د هغې نه علاوه چې نو چې سړی راشي دوه رکاته مونځ دی وکړي څلور دی وکړي یو طرف ته دی ودرېږي مستقل سنت د پاره وخت زمونږ حضور پاک نه دی ورکړی نو زما د هغې هغه طریقه خوښه ده نو چې څوک راشي د وعظ اورېدل نو سنت کول مخکې دی نو سنت په برنډه کې وکړي او بیا راننوځي زه په دې غرض کوم چې د حضور پاک په ښکلې وینا عمل وشي وای هغه وای اذا دخل احدکم المسجد فلا اجلس حتی یصلی رکعتین علی به کینې په جومات کې چې کم از کم دوه رکعته مونځ وکړي نو چې دا دوه رکعته مونځ مو کړو یا څلور مو کړو نو سنت هم ادا شو دا په دې غرض کوم چې کوي چې جومات ته راشئ وعظ نه مخکې سنت دی چا وی چې دا رښتیا ده چې هر عمال وخورې څلوېښت ورځې عبادت نه قبلېږي د قبلېدو دوه مطلبی یو خدا غاړه خلاصېدل او یو خدای پاک پرې خوشحاله کېدل نو غاړه خو خلاصه ده د هر عمال جدا ګناه ده مونځ یې کړی دی خو خدای په دې خوشحاله دی چې په حلال رزق کی منزو که باقی منزی شوی دی قضا پی نشتا چاوی در سجدی تلاوت سو وجه دا خدای حکم کرده دی کاوی زمان کل پیغمبر ویلی دی او کلی دی منزکه کو نورا وجه ستا وی چاوی زمو خکل پیغمبر با مخکزی جنت ته آخری با سوکزی آخری ما تا نده معلوم او رنبی با ابو بکر سیدی پا صحاباو کزی پا دی وینا خورا تا نده معلوم چی سوک بای ابو بکر سیدی پا دی طول امت که بهترین شخص ده نو ظاهر دا چی دا خدای پنیز بهتری خو جنت تا با مخکزی او دا طول صحاباو که دا کم درجه والا حضرت وحشی ده دا اغا صحابی دی چه حضرت حمزه و جلو نو پا آخیر وقت که طائف تا دی تخت دلو بے ورطا چاوی که ایمان دی روڑ و طول گناه با دی ماف شی ایمان تا خمی زلکی خوزی یاریگم سک می مند نکی وینا حضور پاک پا مدینه منور کیو دی جرگی سر را ری اغی نپی جن زر مخی تشو وی قربان که وحشی توبو باسی و مسلمان شنو ایمان بے قبولی وی آو
ويزه وحشي مي اشهد ان لا اله الا وي تا زما تر وجل دي وي او وي خا كدا كول شي مان خدي قبول لي هما له مخ له مرا زما تر را يا دي زك اقصر دي ظلم شو زما زله تب تكليف رسي وي حسب دي را خلا چه زما ایمان قبولی نو دا پتولو صحابو که دا کمی درجه والا ده زکا یو زلی مجلس شوی ده صحبت خو زمونگ عالمان ویو دا دین دا مسئله دا چه در طول جهان اولیاء بزرگان عالمان نا جمع کی دا غیورو کی صحابی درجه تا نرسی دا حضور پاک دلی دو دوم رلوی عزت اسویلی مکه که کوه نو بنده اسویلی بنده چاوی که حرام خوڑی دی نو نفل لوجی نویشی او عبادت کولی او کولی شی دا غیر نی توبا باسی عبادت خوبا نپری دی اسی نا چی حرام مخوڑ دی خو عبادت هم پری خوڑ پی خود با جرم کئی چاوی او دوست بل دوست لورو رکلی دا او پا مهر که سلویق زر روپی رکلی دی خونکا ندا شوی واپس ته پیسې اخیستی شي او اخیستی شي دا مهر خو د ښځې د نکاح حق وي چې نکاح نه ده شي او منځ کې څه اختلاف راغی مهر به واپس کړي مهر علي کېږي د ښځې چې نکاح وتړلی شي که د نکاح نه مخکې هم پرېږدي نکاح نه پس هم پرېږدي مهر یې مقرر وي نو بیا نیم مهر کېږي چې نکاح وتړلی شي خو کور ته یې نه بوتلی اکو کور ته بوتله یوه شپه پې تېره کړه نو هغه ټول مهر یې پوره شو چاوې زما مخکې لور شوې ده نوم مې وله مریم ښه ده د بلې نوم څه کېدم نو مریم عربی دا د عبراني لفظ معنا یې ده عابده عبادت ګزاره ده خدای نو بلې له نوم عابده کېده نو مریم ورته په خپل ژبه کې عابده وي د دینم عابده کې د خدای عبادت ګزار چاوی دو جوړه غوایان مې خرڅ کړي دي په 15,000 خو راته هغه سړي وي که یو کال کې مې پیسې در نه کړې مثلا نو ستا په 40,000 شوې نه دا ناروا ده قرض باندې بیا زیاتي پیسې اخیستل دا بند خپلې پیسې ته واله 2,000 به ته 40,000 به ته نهلې وي یو سړی ښځې سره د کوم مصلحت په بنیاد دروغ ویلی شي دروغ صراحتن خو مه وایه خو چل والکوه جوړه جامه دې والا راوړه او که ورته وی دا مې په څلوېښت اخیستې ده خو پوزه تروی او که دا ورته وی دا څه کم په 200 شوې ده نو بیا خوشحاله نو صریح به دروغ نه وی په څه کم 200 شوې ده نو دې ته چل ولوی که ښځه در باندې ضروری مو مولیان په خپل هم د یاره سم ال نه شو ویلې دغه چل ولکو خدای دې یو تکلیف چا لیکلی خدای دې اب تکلیفونه او پریشانه ختم کړي چاوی او مخبره زمونږ کلي کې خو اوس د مخبرې پته نه لګي یعنی قبرونه پکې نه وي نشته نو که زړه مخبره مالک پته نه لګي د وقف کوونکي پته نه لګي او قبرونه روان شوي نو څلوېښت کاله پس هغه مخبره باندې هر څه کولی شي آبادي هم پرې کولی شي کر کرونده هم پرې کولی شي چې نوي قبرونه پکې نه جوړ شوي دا چاوی زمون کلی کی حمام سیب دے اغاو دریگی پا نو سورت یاسین وی او چی مبین تو رسی نو خلق ور پسی ازان شورو کی دا خو بیدات تے پا جمع یو سورت پا دا سی شکل وینا
نہ حضور پاک کرے دا نہ صحابہ کرے دا نہ دا غیر زمانے کل مبارک و خلق کرے دا مبین پس اذان میں نہ دا سا نہ مکہ نہ بدعات نہ زان نہ طریقی مجھوڑے میں پر شریعت کے آخر دین بس تے چھے حضور پاک را رسول دے و صحابہ و کرام پہ عمل کرے دے بس جنازہ کی چھے حاضر چھنو سمرا انتظار نو کہ خلق را روانی پیگی چھے دغا دے نو خیر دے کہ دغا دو درے منٹے سار شی او کہ آسے وقت گورے چھے وقت لا ٹھلے ندا شوے یا سے نو بے انتظار ندے پاکا چاوی کسری تقاضا وی دا لیٹرین یعنی او دسمات او دلتا جمم والا را نو کہ مزدکیو بے لار شی نو خیر دے کہ تنکڑی ڈیر نی چھے دپا دماغ بوچ غرزائی چھ سڑے پھپول زور زور ورکائی بے منز مکرو کی نکا اسی خواہشی بھی خو تنکڑی نی نو منز دیو کی او کا تنکڑی پا دماغ یا سری پھپول زور ورکائی نو خیر دی که جمع لارش او دست خو کی تازہ دی کی خیر دی زان لمن دا داغ وقت نجمع حساب دا چھ دا کور نرا روانش چھ دی جماعت لرا غلی دا جمع پنیت نو که جمع تلانا ام خدا سواب ورکائی یا دا سی واقع پی خشو چی خیٹا کی گڑ بڑ پیدا شو او تقاضی سخت ای نو بید زان فارغ کی خپا و سلا دی منزو کی خیر دی که جمع لانش چی دیر زور چال ور کری نو حضور مبارک دا منا کری وی دری وقت کی منز مکر عربی کی چی چال بعد زور ور کری اگر تا حاسق وی چی هوا والا زور ور کری چی چال تشم اتیاز زور ور کری نو دی بنا کی دیتا عربی کی حاقن وی او چی لوی او دسماتی زور ورکڑی نو عربی کی ور تا حاقب وی او چی دی طول زور ورکڑی نو آگا تا حاقم وی نو که متیاز زور در کڑی حوا زور در کڑی بار تا لوی او دسماتی زور در کڑی دنگا وقتی با من نگه خزان فارغ که بے منزو که خیر دکن جمعنا طالب خدا سواب در کئی انشاءاللہ چی اذان کی کنا نو خیر دی تلاوت ادراوے قبل ذکر کے اغم ادراوا دا اذان اجابت سنت تے اللہ اکبر اللہ اکبر نو تب زڑکی زان سارا پپٹا ہوئے اللہ اکبر اللہ حی علی سولا حی علی الفدے پدے ویلا حول ولا حوات اللہ نو چی اوز اذان کلمی دی ویلے دا گوت خکلول دا نشتا خدا بدعات تے گوت خکلولو کسی دی نکون خکلول نو چه ازانو شی نو یوز البدرود شریف و ازان سارا بے با دعا دا وسیلیو کی اللہ مرب حاضر دعوت تامت و صلاة القائم نو دا سنت تی ادا شو خبر اگا وقت که مکہ وی چه کم وقت بانگ وی نکی کی او که مثلا دیر بانگو نا آوری نو دا خپل جماعت دا بانگ اجابتو که یا چه کم دون بی بانگ دی واری دا غی چی دیو که دا نورو بی ضروری نده یا لوٹ فکری دی کنه اس خود مختلف زینو نا بانگو نا آواز راست یا د خپل جماعت کوا یا د لومبی اذان کوا نو غاړه د اخلاص هغه وخت کې که تلاوت تم ناستې تلاوت بند کړه که خبرې م کوې خبرې بند کړه که واعظ کوې واعظ هم بند کړه ځکه د حضور حکم دی چې بانګ سره به اجابت کړه فقولو مثل ما یقول المؤذن چې مؤذن څه وایي هغه شان به وایي الله اکبر الله اکبر اشهد ان لا اله الا الله او لا حی علی الصلاة و حی علی الفلاح سراوائے لا حول ولا قوة الا بالله دا بعد خلق نور کلمی وی سزیاتی اگر ندی ثابت اگر خبر کوئی چیز مخکل پیغمبر منتویلی دی او صحابہ و کرامو پی عمل کرد چی اگوی نی کرد منگ دا اگوی نزبلی عاشقان نیو نرا تا دا خدای درازی کولو طریقی معلومی دی دا اگوی نقل بکو چی جمعات تران نوزی نو یوز الدرود شریف پکار دی او اللهم ان افتح لی ابواب رحمتک او چوزی نو درود شریف پکار دی او اللهم افتح لی ابواب فضلک امام چودری کی کنا نو علی دی اللہ اکبر ہوئی چی دی یقین راشی چی صفون ما پس برابر شو حضور پاک با یو طرف تو قتل
وی سوو صفو پکو صفونا برابر کی بل طرف تا بیو ایت دلو برابر شی حاضر بین منا کی بکو اوگی اولا گوی یو بل سر متصل شی عمر سے بچ والا سڑی بے مقرر کرو چاگی بے قربان صح برابر شن علی بے اللہ اکبر کل بے نیزر آواشت دا سے بدے مخ کے صف سر روانو ہوئی کدھا چاخی ٹھرو تی پخ پل بلگی پلرگی بے سم کرو حضرت عثمان سے حضرت علی سے نظر اللہ اکبر باز امامان اڑو شاہ تا گورینا قد قامت صلاح سر زر اللہ اکبر ہوئی علیکہ صف در پسی کوک دی دا خود تزی مو آرے دا خلق چی وی علا و بلا بر گردنی مولا دا سی وی زکر دا صف نی غول پا امام دی خلق و یو بل نشلی دی امام تی بار ولاری نو دا تا صف کاری چی دا چا خیٹ رو تی دا سوخ کتا ولار دی سوخ مخ نو دا دا امام زی مواری دا نو که صف کو گو نو علا و بلا بر سر مولا دا نو زر اللہ اکبر مو آئے چی خوی یقین مراشی چی صح برامر شو حرمین و شریفین و کیوں سب ہو رہا ہے طریقہ دا پا مسجد نبوی کیوں پا بیت اللہ شریف کی امام علی اللہ اکبر وی چیو طرف تاوی سوو برابر شا ایت دلو برابر شا حاضر بین مناکی بکو نو دا دا امام فرض دی او پا امام پا دی پری خودو ملامت دی دا خودے پا دربار کی علا بلا دا دا پسا دا بیمارو رجو کچی دا خزی نمونز لار شی اپی ماف دی اگه قضا نشتا لکا ماهواری چی یاد سلویخ دو رازو البته در وجو قضا پشتا دا منز پی نشتا منز خلای ورطا ماف کرد عمل نامه روزانه خیزی دا دی مختلف اوقات یو اعمال سار که خیزی یو مازیگر که خیزی او یو افتا که خیزی دا خلای یو نظام دی خپل او دا غی جدا مخلوق تی مقرر چاہیتا ملیکی ہوئی نو سبا و مازیگر کی مخیر شد او بے افتوار مخیر دا فیصلو او دا عمل نامو لوی دفتر برا دی مال تلی کل کی گی ملیکی ناس تی سک پا یو ٹیوٹے مقرر دی سک پا بل دا دا خدے غیبی فوج او پولیس تی او عمالا دا چسو کی پسکر گنن ہر انسان سرد بوئی چاوی ما یو چیلے منلے وان خود آگی اس بچی شوی دی نو چکم وقت منلے آگی تا دی اشارہ کری چی دا چیلے بالالو نو بچی ملال کر او کدا دیویلی چی یو چیلے بالالو خاص دینی مخارہ کری نو بیارا چیلے چیلے آگی او کدا منخ تی عمر تا دی اشارہ کری نو آگا بچی بیم قربان کری لکا سڑی واواشت دا قربانے پنیر او بچی رو خط بچیم قربانی کری چا پسر نکریزی لگولی او نکریزی اوچی او مسا پاگوی اغا دم نپرکار گران و محترم و اوریدن کو دا شیخ الحدیث مولانا محمد حسن جان سے دا سور لسم نمبر کے ست دا پر چوڑک شو او دا پین دل لسم پا انتظار اسی دا بتا ستا پی غور خار کے بیرون کچرے گیر اشرف روڈ سرے فقیر خان ناصر خان کے ست حوز کے دا ناصر خان او حیدر خان سر ملاوی گی تیلے فن نمبر دے 25-29-12 خدا ہے دا مسلمانان پا حالت رہا مکی ہر سے کسی مسلمانان خدا ہے زمان ملکم دا فتون محفوظ کی دا کافران و دا حملون محفوظ کی خدا ہے دا امریکہ و یہودیان او اندوان پا خپل کور کی پا غم مبتلا کی